بسم الله الرحمن الرحیم. ښه راغلاست د HTML درېیم درس ته. نن موږ او تاسې په هیډینګ باندې کار کوو او د دې په خوا کې ټېکسټ فارمټینګ ټکس چې کوم دي هغه به کاروو. نو موږ سره هیډینګ مختلف ډولونه لري. هیډینګ هغه سرلیکونه چې کوم دي د پاڼې د سرلیکونو لپاره کاریږي. دا کله چې موږ تاسو ویب صفحه جوړوو نو هغه کې موږ تاسو سره مختلف سرلیکونه وي. نو هیډینګ سره له یو څخه تر شپږو پورې مختلف ډولونه لري. دا څنګه کار کوي راځو ویژوال سټوډیو کوډ ته دا خلاصومه. یو نوی پروګرام جوړوم، نوم ورکوم چې سیکنډ انټر لوکیشن HTML فولډر او ایکسټنشن ورکوم څه شی HTML. دا سیو کومه. اوس راځمه اکلمیشن مارک انټر. راځو باندې برخې ته موږ سره یادونه مو وکړه چې سرلیکونه موږ تاسو سره په شپږ ډوله باندې دي. کله چې موږ تاسو سرلیکونو ته راځو نو له H1 څخه شروع تر H6 پورې دا ټول دلته لیکمه. H2 H3 H4 H5 د دې په خوا کې H-back. دا موږ سره د سرلیکونو ډولونه دي. دا کوډ لږ غټومه. د مثال په ډول کله چې موږ تاسو یو کتاب لیکو، کتاب ته یو نوم ورکوو، مثلا زه د HTML په اړه باندې یو کتاب لیکمه، زما د کتاب سرلیک یا عنوان به څه وي HTML صحیح شوه یا HTML بوک. راځم ټایټل هم تغیر کوم، ورته لیکمه چې HTML کورس. صحیح ده. دویم ټایټل کله چې موږ تاسو کتاب پرانیزو په هغه کې مختلف فصلونه وي، موږ تاسو سره د څو فصلونو ټولګه وي، مجموعه وي. نو زما لومړی فصل دا د مثال په ډول انټروډکشن. صحیح ده. د دې په خوا کې په انټروډکشن کې ما سره لومړی عنوان چې د هغه هیسټري HTML. په هیسټري کې بیا HTML in 2020 مثال په ډول باندې سیده 2023 البته 2023 کې د HTML کوم تاریخ چې دا دغه حالات بیانوي. د دې په خوا کې راځمه په H5 کې موږ تاسو سره نوټ یا نور مهمه خبرې وي او په H5 کې موږ تاسو سره ایکسترا انفارمیشن. په دې شکل موږ تاسو په ویب صفحه کې سرلیکونه تنظیمولی سو. هغه کنټینټ موضوع ته په کتو باندې که چیرې عمومي عنوان یې H1 کې راولو، د دې په خوا کې که چیرته بیا د لومړي عنوان هغه فرعي برخې وي هغه بیا موږ تاسو په H2 کې راولو، همداسې مخته ځو تر H6 پورې. نو اوس راځمه دا سیو کومه، دلته راځو فایل ته سیو، نه بهر کېږمه، راځمه HTML سیکنډ فایل خلاصوم. ګورئ ما سره د کتاب نوم د هغه انټروډکشن چې H2 د دې په خوا کې هیسټري چې د انټروډکشن د فصل لومړی عنوان ده او همداسې ښکته تر H6 پورې. په دې شکل موږ تاسو سرلیکونه چې موږ تاسو سره په شپږ ډوله باندې دي په HTML کې هغه تنظیمولی سو. راځم اوس موږ تاسو سره په HTML کې بله موضوع چې د هغه پاراګراف ده. پاراګراف موږ تاسو د پی په ټګ کې داخل کې راولو. کله چې موږ تاسو پی ولیکو معنا پاراګراف، نو دلته موږ تاسو یو پاراګراف لیکو. مثال په ډول زه ورته لیکمه باندې هله د سپیل غلط نه کم. په هر حال راځو دا ما یو پاراګراف ولیکو، کېدای شي دا پاراګراف 10 خطه وي، 15 خطه وي، یا کم یا زیات وي. تاسو کولی شئ په دې شکل باندې یو پاراګراف په HTML کې چی کوي ولیکئ، هغه انټري کوي. نو کله چې زه دا سیو کومه راسمه براوزر ته دا ریلوډ کومه، نو پاراګراف ما سره دلته راغی. اوس دا پاراګراف زه کولی شم دغه فارمټ کې مختلف تغیرات راولم، بولډ کما، ایټالیک کما،
هایلایټ یې کړم د دې په خوا کې هغه سترانګ کړم اسمال یې کړم او درسره کولی شم یو بل لاین نوی لاین واخلم دغه بریک کړم که نه. اوس که زه دلته راسم کوډ برخې ته راسم زه دلته یو انټر ووایم سیده دا زه سیو کړم بیرته راشم ریلوډ یې کړم ما سره همغه حالت کې ده. او کله چې موږ تاسو ایچ ټي ایم ایل کې انټر کار نه ورکوي د دې دپاره یو خاص ټاګ ده موږ تاسو سره چې هغه ته څه وایي ایمټي ټاګ موږ مخکې ویلی وو چې هغه چی ده بي آر ده. کله چې موږ تاسو بي آر ووایو ډایرکټ به موږ سره چی سي دغه سیو کوم راځم سیو ګورئ ما سره لاین شی څه نه وایي څه لاین بریک راغی او د انټر په څیر کله چې موږ تاسو وډ کې یو نوي لاین ته زه انټر وهو په ایچ ټي ایم ایل کې موږ تاسو له بي آر ټګ څخه استفاده کوو بي آر الیمنټ څخه چې ایمټي الیمنټ ورته وایي ځکه کلوزینګ ټګ نه لري. د دې په خوا کې غواړم د افغانستان نوم چې ده څه کړمه دا بولډ کړمه صحیح ده چې ما ته هلته غټ ښکاره سي. کولی شم بي ټګ په داخل کې دا راولم بي یعنې بولډ کلوزینګ ټګ کټ کومه افغانستان دې ماته غټ ښکاره سي صحیح ده ګورئ ماته افغانستان بولډ حالت کې ښکاره سي. د دې په خوا کې غواړم چې شی هسټري دغه ماته چی سي اسمال ښکاره سي نو دا وروستي ټګ او د اوپننګ ټګ په منځ کې به دغه برخه راولو اسمال لرې کړم کنټرول اس اوس به ماته چې هسټوري دغه برخه اسمال ښکاره سي که زه صفحه ریلوډ کړم ګورئ کوچنی سوله دې په شکل باندې موږ تاسو کولی سو هغه پاراګراف د ټیکسټ ته یو مشخص فارمټ ورکړو. راځم غواړم دا کنټري برخه سترانګ کړمه سترانګ چې کله موږ تاسو دغه الیمنټ یوز کړو نو موږ تاسو سره هغه برخه د بولډ په شان غټیږي په کوم ډول راځو ګورئ سترانګ داخل کې کنټري راولم سمه ده که زه دا اوس سیو کړم راسم سترانګ سی شو دلته دغه ټک لرې کړمه ځکه الریډي ما دلته کلوز کړی ټک کنټرول ایس راځو ګورئ کنټري هم ما سره چې څه بولډ شکل ته راغی نو سترانګ او بولډ تقریبا یو رقم استعمال لري دواړه کنټینټ بولډ کوي البته غټوي خو سترانګ کې هدف دا ده چې دا قابل توجه وګرځوي ویونکي لوستونکي ته یعنې دغه نقطه مهمه ده. د دې په خوا کې راځو موږ تاسو سره که غواړم چې له دې څخه وروسته یو نوي لاین ته لاړ شم د دې ترمنځ دا د هیډ او پاراګراف ترمنځ یو د جدا کوونکې نقطه یو خط اوسي یو هاریزنټل خط وي افقي خط وي د افقي خط د راوړلو لپاره موږ لرو ایچ آر یعنې هاریزنټل او سلاش شی کومه بندومه یې ټک کله چې دا سیو کومه ګورئ دا ټک در سره وګورئ کنټرول ایس راځمه ریلوډ کوم ګورئ یو خط راغی دلته د شکل تاسو مثلا څو برخې کنټینټ لرئ د یو خط په واسطه باندې چې هغه افقي خط وي تاسو یې په دې شکل سره جلا کولی شئ. ترڅنګ یې موږ تاسو د مثال په ډول باندې د پیپل اف افغانستان چې د دغه برخه نه ده ویری انټیلیجنټ که نه دا انټیلیجنټ دا زه هایلایټ کوم چې خلکو ته قابل د توجه او د فوکس وړ وګرځي چې متوجه سي ورته که نه لکه تاسو مثلا کوم لیکنه کې مارکر راخلی زیړ هغه هایلایټ کوئ چې دغه نقطه نښاني کوئ نو دې دپاره راځو موږ تاسو دلته مارک لرو مارک ټک لرو مارک ټک یوز کوم او دا بل دې ځای څخه ایسته کړمه کنټرول ایکس دلته به یې راوړم چې انټیلیجنټ په منځ کې راسي اوس دا اوس سیو کومه ما ته به دا ساحه هلته څنګه ښکاره سي هایلایټ به سي ما ته راځو ریلوډ کوو یې ګورئ دغه ساحه چې سو ما ته هایلایټ سوله هایلایټ شکل باندې وښودلی سوه. د دې په خوا کې موږ که چېرته ولرو مثال په ډول باندې زه لرمه څو 40 صحیح ده یا 40 یو عدد لرمه صحیح ده دا زه چېرته مثلا دلته پاراګراف کې انټري کوم صحیح شوه 40 اوس زه د غواړم چې دا څه وکړمه دا څلور دوه په توان د څلور راځي صحیح ده یعنې دا توان ده یو سمه موږ تاسو زیاتره وخت په ایچ ټي ایم ایل کې کوډینګ برخه کې دا اړتیا لیدل کېږي صحیح ده نو که راشم دلته مثلا یو کیمستري ویب سایټ وي کیمستري البته نو په هغه کې کیمیاوي فورمولې ډېرې وي
نو بعضې توان کې وي بعضې قاعده کې وي دا ضرورت پېښېږي چې موږ تاسو بعضې حروف یا عددونه توان ته یوسو یا بعضې قاعدې ته راوړو دې په خاطر مثلا دا څلور زه توان ته وړم صحیح ده راځمه دلته ورته لیکمه څه شی سوپرسکرپټ ورته لیکم نو دغه به له دې ځای څخه کټ کړم کنټرول ایکس دلته یې راوړمه او دا دلته اچومه اوس به څه شی شي دلته به راسو دا ریلوډ کړو ګورئ دوه په توان دي څلور صحیح ده که غواړم چې څلور لاندې قاعدې ته راوړم دلته ورته لیکم چې دا سوپرسکرپټ لرې کوم ډېر ساده ډېر جالب او ډېر خوندور درس دی HTML سمه ده نو راځو ورته لیکم چې دوه کوم البته دلته ورته لیکم چې سبسکرپټ صحیح ده سبسکرپټ ټګ اخلم دا بندوم او راځم ایکس دا دوه د سب ټګ داخل کې بندوم یو الیمنټس دی سب ټګ جوړوم صحیح ده دا اوس ما سره یو الیمنټس وګورئ نو دوه چې کوم په سبسکرپشن ټګ کې راولم دا سیو کوم راځم اوس که وګورم دوه ما سره قاعدې ته راغله البته څلور توان صحیح ده دوه مخکې په منځ کې وو اوس بیخي ښکته راغلل سمه ده په دې شکل باندې موږ تاسو کولی سو په HTML کې ټېکسټ ته خاص فارمټ ورکو د غوښتنې او د ضرورت په اساس باندې موږ تاسو کولی شو چې هغه تنظیم کړو مثال په ډول راځم هر یو هیډ چې د هغه بیل هغه کې لیکم خط کې خط لاندې لیکم بیله برخه کې او ورته لیکو HR مخکې مو ویلې کلوز ته کاپي کوم کنټرول C دې په خوا کې راځم دا کنټرول اس کوم کله چې دلته راسم وګورئ سر ټولې برخې جدا جدا شکل باندې چې سوې یو مشخص هارزنټل لاین یې واخیست او هغه سوې بیلې سولې دې شکل موږ تاسو کولی سو هیډینګ په HTML کې ولیکو دغه هغه تنظیمات چې چېرته کوم هیډینګ اړتیا ده کوم سرلیک اړتیا ده هغه تنظیم کو او په خوا کې یو پاراګراف ته خاص فارمټ ورکو هغه بولډ کو سټرانګ کو ایټالیک کو ترڅنګ یې هغه څه شی کو موږ تاسو هایلایټ یې واخلو سوپرسکرپټ او سبسکرپټ وکړو په خوا کې یو نوی لاین ته هغه راولو یو څه چې له ما څخه پاتې سول هغه ایټالیک و ایټالیک موږ ټګ یې ونه کاروو ایټالیک دپاره موږ آی ټګ لرو صحیح ده آی یعنی ایټالیک مثلا دغه دوهم افغانستان زه په ایټالیک کې راولم سمه ده آی به ولیکو ټګ آی شروع انګل بریکټ افغانستان بیا دغه ټګ بندوو کنټرول اس راځم اوس ریلوډ کوم نو ما سره افغانستان چې څه ګورئ دا ما سره ایټالیک حالت ته راغی نو په دې شکل موږ تاسو کولی سو په HTML صفحه کې هیډینګ او پاراګراف برخه چې د هغه موږ تاسو تنظیم کړو او خپل پاراګراف ته یو خاص فارمټ ورکړو